که انسان د خپل نظر د څرګندولو اجازه و نه لري پر یا کار دوه مخی او درواغجن بنیادم بدلیږي. نیکمرغی می دا نه ده چې د بل غوندې شم، نیکمرغی می دا ده چې د خپلو شرایطو په چوکاټ کې هغه څوک شم چې را سره ښایي. بې ابتکار خلک هر نوي شي ته د شک په سترګه ګوري. اکثره خلک ګمان کوي چې کار د ډوډۍ لپاره له مجبورۍ کوي، مګر کار په ډوډۍ سربیره هویت او شخصیت را بخي او وخت ورسره په آسانۍ تیریږي. استعداد او مینه د یوې سکې دوه مخونه دي. زما خیر په دې کې دی چې ستا خیر هم وغواړم. هغه څوک چې کار نه کوي د تفریح په خوند هم نه پوهیږي، او هغه څوک چې تفریح نه کوي د کار خوند یې هم نه وي. حواس د څو ورځو لپاره وي، خو مینه د وخت په تیریدو سره کمیږي نه، بلکې لا زیاتیږي. کامیاب ټولنه هغه ده چې وګړو ته یې د خواږه ژوند فرصت برابر کړی وي، او بختور بنی آدم هغه دی چې د ټولنې د کامیابۍ په هڅو کې برخه لري. تعصب چې د عمل جامه واغوندي په تبعیض بدله شي، او بدګماني چې په ژبه بیان شي غیبت ورنه جوړ شي. زموږ د اکثرو صاحب نظرو او د آزاد مطالعې د لیوالو لوی عیب دا دی چې معمولا هغه کتابونه لولي چې د دوی پخوانی نظریات ورسره تاییدیږي. هغه لیکوال چې پر ځان بې باوره شي او تکیه یې د زمانې په مودونو باندې وي مهم آثار نشي لیکلی. ما هغه کتابونه په سلو کې سل هیر کړي دي چې د نمرو په خاطر مې په سلو کې سل زده کړي وو، خو هغه کتابونه چې مې په شوق لوستي وو له کلونو وروسته هم د خوږو خاطرو غوندې را سره دي، او د ژوند په بې ادرسه مزل کې راته لار ښیي.